مګدا سمنګانه ولایت له مرکز ایبکسخه حضرت سلطان ولسوالۍ ته غچا په سیروانیو 4150 کلونو را پدی خړ ډبرې خوري دغه مرخړلې سړۍ چې سلور نوي کال عمر لري او وی له 3150 کلونو رایسی ډبرې خوري او په ورزنې توګنګدی وکلو ډبرې خوري او په وینا یې چې له ډبره خړلو په تورته ژوند ستونزمن ده او جالیبه په کلاده ده چې 400 پورې د مېدی هیس دولناروږی نه پیدا کړي پنجاب خلاص بسر بهزه سی سی بصم ټول را به کوم ان نو ور څورا سمو ده یو کوم کاشته نه میتالم مریض میزمہ کی میکنه کی سنگ نخرم کاشته نه میتالم نخورډه نه میتالم ما سد شور سم نو ور شور سم پکې چبینې ټول نه ډاکټر راټایم نه دواې شخور نه جانم یو فشار ترک کړی نوموړی پخپل ځان دومره باور لري چې ما د پښتني په دوه ترنه او پختل کاله کې خو به څوک د ډبره لخړو نه درېغوي جواب یې داسره ترا کړو وګورئ په سیسټمه مخکوم رئیس جامو راستند ده ښه خونه ها د نوموړی قسم مشر زوی لمکسره د خبرو کول پر وخت وویل چې دای دی ډیر کوښنه یې وکړه بلر به ډبره خړلې او تروسه پوره ډاکټر احمد دا د میډی د درمان لپاره نه دی ویلې تقریبا یو ماخه بسیار خرد دوم چې اودام څنګه میخورد و نهقدر بچا بدم چې اودام څنګه میخورد هیڅ په خاطر مییدم د ډاکټر نه ورده اده عمر خوراله سړی او وای چې له پنځه بشکلنې څخه راپدی خو د غرد لمونه ډبري راوړي او ماتويو به جوی خوري د وای ډبري د خوراک دی او پورزنی توګه نګدی یو کیلو ډبري خوري د وای کچیر ډبري ونه خوري نو ژوند هم ورتستنځمند یو ژوند په دغه ډبرو په پای مومي شفه لاس څنګهځي افغانستان ملي رادیو ټلویزیون سمنګان